ظالمه که په شیخ سے باندې دا الزام ثابت کو دا کوم الزام چې تاسو په شیخ سے باندې لګولې دی په شیخ درست سے باندې زما د طرف نه تاسو ته 1,00,000 روپۍ انعام زه بدل قرض کوم زه بدل چاندې کوم 1,00,000 روپۍ انعام بدل در کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمند بلال احمد صدیقی ما څنګه چې تاسو ته معلومه ده په سوشل میډیا باندې یو پوسټ چلیږي چې د شیخ درست سے باره کې او دا پوسټ کې دا خبره چا یو فیک پوسټ جوړ کړی دی او دا شیخ درست سے دامت برکات هم لالی یا دا غوی یو تصویر پور کړی دی او نور وای سي پردي ریکارډ کړی دی خو دا وای چې شیخ درست سے دا خبره کړې ده چې ساولډیر کې دا کومه واقعه راغلی ده دا کومه ګستاخی شوې ده و شیخ درست سے بالکل وای چې دای خکر کړی دی شیخ ادریس صاحب د دې ملګرتیا کړې ده او دای ښه کار کړی وای دومره یو لوی عالم دی او دا خبره کړې ده نو ظالمانو یا ظالمانو د خپل ویوز دپاره ولې خپل ایمان تباه کوئ د ایمان نه خلاصېږئ د دې پاک علماو په جامو باندې داغونه مه لګویو. شیخ ادریس صاحب خو داسې انسان دی چې تمام دنیا یې پیژني د مخ نه نور خیږي نو دغې خلکو ته دا شیخ ادریس صاحب دا بیان در باندې اورم هغوی خو خپله باندې ویلي دي چې دا خبره بالکل ما نه ده کړې او چې چا هم کړی ده دای د ځانه جوړه کړې ده دا یو پروپیګنډا ده او دغه ظالمان ته ما څو سپاري وي چې په ما پسې دا پوسټونه مه کوئ خو دا نقل لارېږي نو دا ویډیو مخکې ضرور شیر کړئ چې دغه ظالمانو ته ورسي چې زمونږ په دې علماو باندې په دې پاکو خلکو باندې دا داغونه نه لري شیخ صاحب دا بیان واورئ په خپله باندې بیا هم یقین نه شي. ټول اهل اسلام ته دا یو میسج دی زما د طرف نه زما نوم دی مولانا محمد ادریس چاند شیخ ادریس صاحب باندې رحمه شوری ما او سره د ساولډیر نه مولانا عرفان الله صاحب دې دې کونو په ستا د ساولډیر د واقعې مطالعه کړو کله چلیږي نو اوس چا ورکړی دی او چلیږي نو زه دا تاسو ته وایم چې دا زما آواز هم نه دی او یا کوي نو چا به دانه جوړ کړی وي د دې مطالعه زما هېڅ قسمه په دې باندې څه دا نه دی کړی پوسټ نه دی کړی دا چې رضانه دروغ جوړ کړی دی ما دا خلک منې کړی دی چې ظالمانو دا